نو خدای پاک بدا جنتیان یو میدان کې راغون کې بنئ ورته به وایي جنتیانو څنګه یې خوشحاله یې که نه والله ډېر زیات خوشحاله یې څه نعمت پاتې شته چې درته نه دی میلاو نه الله هر څه میلاو شو وی نه یو نعمت پاتې الله هغه بسي نو پروردګار به ورته خپل دیدار وکړي الله یې زمونږ نصیب او روایت کې 1000 کاله دی بلکې او یا 1000 کاله دا 1000 کاله خوشحالی به د الله د یو سکند په دیدار د خلکو نه یېرې شي وجوه یومئذ ناظرة الی ربها ناظره ها بیا به څه موده پس را یو ځای کې جنتیانو څه نعمت شته چې پاتې نه الله استا دیدار و غم نصیب کیږي معتزله ګورې دام نه مني نو الله به ورته غوږ کېدی نو الله به په خپل شان لایقه د قرآن شریف تلاوت و د شروع کړي د دې نه مخکې چې جنتیانو څونه خوشحالۍ په جنت کې رضي وإن لم يعط سخطا أو كما قال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې کم سړی په درهم او په دینار او په کپڑو جامو د دنیا سامان پس لیونی سپیلنی په منډه تړلی دی او حریص دی د پیسو او د دولت په حرص کې لیونی او سپیلنی ګرځي لعنوي دا سړی دی د خدای په لعنت اخته شي په دې سړي د الله لعنت نازل شي واقعي کم سړی چې الله دل مال ورکړي ډوډۍ ورکړي کور یې ورکړي رزق یې ورکړي او دې په هغې کې حرص کوي صبر نه کوي د الله په دې ورکړه صبر نه کوي او نور هم ورپسې حرص کوي نو دنیا هم غر کوي په پریشانۍ کې پروتي په منډو ترړو سري دنیا کې آرام نی نه د شپې آرامي او نه د ورځې او خیرت یې ځکه برباد ته چې زما خیره نه ده او ستا خیره نه ده حضور پاک ورته خیره کړې ده او هغه خیره ورته کړې ده لعنت دا ډېره خطرناکه خیره ده چې الله دې په خپل لعنت نازل کړي نو حرص ډېر خطرناک شی دی په دین کې ښه دی که یو سړي نیکي کوي او ته ورسره حرص کوې چې د هغه دغسې نیکي زه وکړم بلکې د هغې نه زیات وکړم ښه شی دی که یو سړی صدقه کوي او خیرات کوي او ته ورسره حرص کوې چې ورېږه زه له ده نه زیاته صدقه وکړم زیات خیرات وکړم نو لا ښه خبره ده خو په دنیا کې به نه کوې حضرت نوح علیه السلام چې کله کشتۍ ته وختو 900 کاله قوم ته دعوت ورک او قوم اونه منه 900 کاله ډېر شی دی او قوم ورسره زیاتی کول ظلمونه ورسره کول تکلیفونه ورکول نو چې کله کشتۍ ته الله ورته ووایي چې کشتۍ جوړه کړه کشتۍ جوړه کړله او بیا الله سیلاب راوست بره نه اسمان راوورېد او د ځمکې اوبه راوخوټ کېدلې او خلق الله ټول هلاک کړل تر دې حده پورې چې د نوح علیه السلام یو زوی هم پکې الله هلاک کړ نافرمانو کشتۍ ته مسلمانان وختل او د دې حیواناتو نه پکې یو جوړه وردن نه کړل یو بوډا سپینګیری په کشتۍ کې ګرځېده د نوح علیه السلام ملګرو چې ورته وکتل چې دا سپینګیری بابا دا خو مسلمان مونږ ته نه ښکاري دا خو زمونږ د ډلې نه دی زمون مسلمانان خو یا 12 کسان دي یا 2 کسان دي یا 3 کسان دي خپل کسان پیژندل کېږي دا څوک دی نو هغې کلک راونیوه دا سپینګیری بابا او حضرت نوح علیه السلام ته ور مخامخ کړ د الله رسوله دا خو مونږ ته زمونږ د ډلې مسلمان نه ښکاري مونږ چې د دې په سترګو څه پورې نه دي لیدلی دوی کشتۍ ته رادن نه شو کشتۍ ته راوخته نوح علیہ السلام ته تپوس وکړه لکه ته څوک یې چې په کشتۍ کې ګرځې او کشتۍ ته رادن نه شې بې تپوسه کلک یې ونیوه وایي تا متعلق زه اوس معلومات کوم نوح علیہ السلام سره خو پیغمبر سره د الله رابطه او فرشته جبریل علیہ السلام زی راځي ستا اوس معلومات کوم چې ته څوک یې که زمونږ څه دشمن
او ځان بچکی نو پریدم دی نه دا دریاب ته دی غورځو چې هغه پوه شو نو ورته یې وایي زه خو راته ځان ښیمه خو په یو شرط چې پرېدی به مې وی نه ځان ښایي شرطونه به رستي وی د شیطان ابلیس بدماش بچیه په کشتی کې راته مټې وی او نیغ نیغ په کشتی کې ګرځې سترګې دې نه شرمېږي ټول خلق خو ستا د لاسه غرق شو چې دا څومره قوم تباه شو سیلاب راغی دا خو ظالمو ستا د برکته راغی نو ته راغې بدماشي کوې مونږ ته په کشتی کې ګرځې اوس ته چاته پرېږدم د لاس نه مې نیولې اوس خو دې نه پرېږدم هغه ورته وی ما پرېږده یو 2 سیدونه درته ښیم چې بدله زما په نیولو کې دې څه خیر نشته او هغه 2 سیدونو کې دې ډېر لوی خیر دی چې دې درته وښیم او ته پرې ځان وساتې وی رښتیا وی یو وی وعده را سره وکوي وعده ده زه ته را سره وعده وکوي ښه در پرېږدم خو را 2 سیدونه راته وښایه وی ښه داسې وکړه چې د خپل امت ته دې ووایه چې د 2 سیدونو نه ځان ساتي یو ته حرص وی بل ته حسد وی دا 2 سیدونه راته بې دي او دلیل یې څه دی وی ما 80,000 کاله د الله عبادت کړی 80,000 او دومره عبادت مې وکړو چې د هغې عبادت د برکت نه زه به اسمان کې اوسېدم د فرشتو سره یو شان به لګیوم خو چې حضرت آدم علیه السلام الله پیدا کو د خټې نه پیدا کو او زه د اور نه پیدا وم او الله هغه جنت ته ولېږه نو زما پړه کې هغه سره حسد پیدا شو چې زه د اور نه پیدا یم او د خټې نه پیدا او فرشتو ته الله حکم کوي چې سجده ورته ولګوئ او جنت ته نیغ په نیغه داخل که نو زما پړه کې د آدم علیه السلام سره حسد پیدا شو هغې حسد تباه و برباد کړم د هغې حسد د وجې نه ما سجده ونه لګوله الله حکم وکړو اسجدوا لآدم فسجدوا الا ابلیس ټولو سجده ولګوله او نماړه کې حسد و خټې نه جوړ دی ده ته به دې سجدې کو مسجود الملائکه دی جوړ اور نه زه پیدا یم رڼا والا شي نه اور اوچت بره خیږي خټه په ځمکه د پاسه خلک پرېږدي مردارې پې غورځوي نو زماړه کې حسد پیدا شو وی هغې حسد زه غرق کړم شیطان یې رانه جوړ کړ هغې حسد زما 80,000 کاله عبادت په اوبو لو کړ هغې حسد زه د خدای دشمن کړم او بیا چې حضرت آدم علیه السلام کله جنت ته ورننوت الله د یو بوټي نه منع کړ الله فرمایي وإذ قلنا لآدم یا آدم اسکن انت وزوجک اے آدم ته او ستا بیبي به په دې جنت کې اوسېږي او چې کوم ځای م خوښی د هغې نه خوراک کوئ او هېڅ پکې پابندي م نشته چې څومره م خوښی هغه مره خورئ ولا تقربا هذه الشجرة فتکونا من الظالمین دې بوټي له به ګورې ګوتې نه وړئ نو د بوټي نه به یې ځان ساته په جنت کې اوسېدل ابلیس وی چې ما ورته ووې په یو طریقه مې ورته وسوسه ور واچوله هل ادلکما علی شیء یو اونه راته نه ښیم دې اونې نه تاسو ولې خدای منع کړې که دا اونه مو خوړه نو همیشه به په جنت کې او که دا اونه خوړه نو ګورې څه موده پسه مو باسي او قاسمهما قسمونه یې ورته وخوړ انی لکما لمن الناصحین چې ګورې زه ستاسو خیر خویم نیک بخت زه ستاسو خیر خویم نو ما ورته قسمونه وخوړل نو حضرت آدم علیه السلام خو په جنت کې قسم نو لیدلی چې په دروغه به ملا څوک د خدای نوم ویل هغه وی اوهو د خدای نوم دې واغېش بس دویمه خبره مه کوه چې ته څه وی ستا خبره منم که دې بوټي له دې ګوتې یوړې ټول عمر به جنت کې او کدی له دې ګوتې یونړې نو ګورې څه وخت هم الله باسي څه وخت پس نو به چې دې قسم واورېده چې د خدای نوم یې ورته واغېسته او قسم نو به زر ورل له بوټي له ګوتې یوړې نو حضرت آدم علیه السلام حرص وکړ چې که دې بوټي له ګوتې یونسم خو واقعي خدای مې ونه باسي او که مې ګوتې یوړې نو بیا به همیشه په جنت کې یم نو آدم علیه السلام چې حرص وکړ د هغه حرص د وجې د جنت جامې تې کوز شوې بوټي له ګوتې یوړې خولې ته یې واچو د جنت چې څومره جامې وې هغه ته لاغلې خط ختمې شوې فتقفقا یخصفان علیهما من ورق الجنه د جنت غټو غټې پاڼې وي داسې نه لکه زمونږ د بوټو دا پاڼې چې وي د جنت بیره به د چاټۍ عمرئ
او پاڼې غټې غټې لکه د اتي د غوږ عمره غټې غټې پاڼې به او بعضې بوټو کې د هغې نه هم غټې غټې پاڼې او پاڼې یې راغېښتلې یو بل سره یې نږدې کولې تړلې او ځان نه یې تاوله چې عورت پرې پټ کړي. الله وایي تاسو ما نه وې منې کړې چې دې بوټي له به ګوتې نه وړئ. زه اوس دنیا ته ځې. نو حضرت آدم علیه السلام او بی بی حوا دواړه یې راکوز کړ. آدم علیه السلام په سریلنکا کې سرندیب په یوه هغه زمانه کې وې هلته راکوز شو او بی بی حوا په جده کې راکوز شو او دواړه بیا ګرځېدلي او پس پسې الله ته به جړا فریاد کول او جړل به. نو د عرفات په میدان کې خدای پاک یو بل سره یو ځای کړل. نو ابلیس نوح علیہ السلام ته وی ما حسد وکړ نو تباه شم او آدم علیہ السلام د جنت جون پسې حرس وکړ او اپاڼې له ګوتې هغه اونې له ګوتې یوړې نو خدای د جنت له دنیا ته راکوز کړ. دا دوه خطرناکې بیمارۍ دي. نوح علیہ السلام بیا پرېښود چې زه د کښتۍ نه وځه بیختي وځه خو آدم یې راسره کړې وه نو پرې مې ښودې. نو حرس خطرناک شی دی زما وروڼو. ګوره حرس په دولت پسې خدای مال درکه صبر کوه بس هغې کې ځان له لګیا سه ګټه کوه. ګټه منه نه ده. بچو له رزق ګټل منه نه دي. ښځې له روزي ګټل منه نه دي. ځان له کور جوړول په شریعت کې منه نه دي. صحابو جوړ کړي دي او ځان لکه د موټر واغېش دا منه نه دي. د صحابو زمانه کې اوښانو هغوی سره اوښانو. دې زمانه کې موټرې دي لارۍ دي که ځان لاخلي. نو تجارت منه نه دی خو ځان به ورپسې نه لیونی کې. ځان لیونی کول خو پېژنې که نه چې شپه ورځ په دولت او په دنیا پسې منډه ده او بس په یو طریقه را پیدا کول دي که حرامه ده او که حلاله ده. حرام حلال ته نه ګورې خو را پیدا کول کې او شپې ورځ ته نه ګورې خو را پیدا کول کې او خدای ته نه ګورې چې خدای رانه یېرېږي او خدای پې خفه کېږي او مونځ رانه پاتې کېږي. که مونځ هم پاتې شي پروا نشته او که مونځ مې په یو 2 منټه کې وکړو ځان مې ته زر هم خلاص که پروا نشته خو چې ګاک رانه لاړ نه شي. پیسه مې ډېره کړه که حرامه مې وګټله خیر دی که خدای خفه شو پروا نشته خو چې زما مال او دولت ډېر شي او زما ډېرې بنګلې جوړې شي. دې ته حرس وایي. دا ډېر خطرناکه بیماري نه د دنیا دا حرس. سترګې به دې هر وخت اوږي. د حریص انسان زړه موړ نه جیب یې موړي بینک یې موړي. بینک خو پردی دی ستا پیسه پرته نو ستا پیسه خو هغه ده چې ته وخورې. دولت هغه ده چې ستا ښځې وخوري. دولت او پیسه هغه ده چې ستا مور یې وخوري ستا بچي یې وخوري. نو بینک کې پرته ده کروڑونه روپۍ او ته ترې مړ شوې نو څه پیدا شوه ستا په بینک کې خو د دنیا د خلکو پیسې پرتې دي. د دنیا سره در دی او دغه د بکسونه دې ډک دي نو چې مړ شي څه پیدا ده. د دیوال خښت هم دنه پاتې شو او سرو زرو خښت هم دنه کالي پاتې شو. نو پیدا ستا څه وکړله ځه دې خښته کې چې دا په دیوال کې لګېدلې ده او ستا نه چې کوم سره زر پاتې شو په دغه کې په بکس کې د دواړو څه پیدا ده. تا ته څه پیدا واغېشته. بینک کې چې د کوم کروڑونه روپۍ پرتې دي نو زوی ته پاتې شوې نسي ته پاتې شوې تا ته څه فایده واغېشته. سترګې هر وخت اوږي سترګې او ډوډۍ ته پردي مال ته سترګې خړې نیولي.